سلامونه ملګرو ښه راغلاست زموږ یوټیوب چینل ته. په دې ویډیو کې به ملګرو موږ پس له انکپسولیشن کنسپټ نه راځو په یو بل کنسپټ باندې خبره کوو چې هغه موږ سره ډیټا ابستراکشن ده. صحیح ده ملګرو؟ ډیټا ابستراکشن. واټ از ډیټا ابستراکشن؟ اوله خبر خو دا چې ډیټا ابستراکشن دا یو داسې کنسپټ ده په سی پلس پلس کې چې یوزر یې ځان ته پروګرامر یې ځان ته جوړوي او دا به له ابستراکټ کلاس سره نه مکس کوي. صحیح ده؟ دا مختلف ده له هغې څخه. کنسپټ مطلب ملګرو کنسپټ نه دا مطلب چې یو آیډیا ده هغه پروګرامر ځان ته جوړوي. صحیح دې ته کنسپټ وایي. صحیح ده که نه ملګرو؟ ښه، هغې نه بعد راځو واټ از ډیټا ابستراکشن. ډیټا ابستراکشن په خپله څه شی ده؟ Data abstraction is an OOP concept that focus only the relevant data of an object. یو داسې کنسپټ ده په OOP کې چې دا فوکس یوازې په دې کوي چې یوازې that focus only the relevant of data. مربوطه ډیټا د object چې دا په دې باندې فوکس کوي. مربوط چې کوم د سره ریلیشنشپ لري، ریلیونټي. ملګرو شاید دا زما ورډس تاسو لپاره کنفیوز وي، خو زه چې په دې باندې پریکټیکل خبره وکړم هله به تاسو ته واضح سي. It hides the background, details and emphasizes the essential data points for reducing the complexity and increase efficiency. Abstraction method mainly focus on the idea instead of actual function. ملګرو زه تاسو ته اوس مثال در کوم. زیاتره وخت نه ده اوس کله چې ته یو چاته اپلیکیشن یې هم یو چاته سافټویر جوړوي او هغه سافټویر استعمالوي. مثلا دلته راځي یوزر درته object dot loop څنګه کوي فنکشن کال کوي. اوس یوزر ته دا مهمه نه ده چې په دا لوپ فنکشن کې د څه شی کار کړي، کومه سي کار کړي، کوم لوپ یې کار کړی، فور لوپ یې کار کړی، وایل لوپ یې کار کړی، ډو وایل لوپ یې کار کړی. نه، یوزر ته دا مهمه نه ده د فنکشن لاندې بیکګراوند. ګوره د فنکشن بیکګراوند او ډیټیل دته مهم نه دي، بلکې د فنکشن کار ورته مهم ده چې دا ماته پراپر کار کوي او کنه. همداسې مثلا یو ته چاته بل سافټویر یا اپلیکیشن دی جوړ کړی چې هغه د یو کمپنۍ لپاره د کمپنۍ هغه د یو امپلوي سالري ټاکس هغه هر څه محاسبه کوي. اوس یوزر ته مهمه دا نه ده چې د څه شی کړي داخل په فنکشنز کې، نه، مهم یوزر ته د هغې کار ده چې آیا دا فنکشن ماته صحیح کار کوي، سالري څخه ټاکس صحیح منفي کوي، ماته صحیح آوټپوټ راکوي. نو دغې ته وایي ډیټا ابستراکشن چې ته هر کله فوکس د دې په داخل بیکګراوند ونه کړې، فوکس ته د دغه په لوپ په کار وکړې چې آیا دا ماته صحیح کار کوي او که نه، د دې فوکس داخل په بیکګراوند او ډیټیلز باندې ونه کړې. دغه ته وایي ډیټا ابستراکشن. ملګرو اوس راځو په دې باندې پریکټیکل خبرې کوو. ما تاسو ته هسې مثال درکړه چې لږ به مو ذهن پې خلاص سوی. صحیح ده؟ خو چې پریکټیکل خبرې وکړو په دې باندې به ښه کلیر سو. زه راځم یو کلاس اخلم. صحیح ده ملګرو؟ کلاس اخلم د ټیسټ په نوم او دې کې زه یو پرایویټ پورشن اخلم. صحیح ده ملګرو؟ اوس به تاسو شاید زیاتره نفر دلته ګیج سي چې موږ خو پرایویټ پورشن په هغه کې اخیسته په انکپسولیشن. هو په هغه کې م اخیستی سو ډیټا ابستراکشن کې. پر روانه ویډیو کې په دې ویډیو کې به زه ډیټا ابستراکشن درته تدریس کوم. پر روانه ویډیو کې به په انکپسولیشن ورس ډیټا ابستراکشن د دې مین فرق باندې به خبرو وکړو چې په سی پلس پلس کې څه فرق لري. په جاوا کې فرقونه زیات دي ملګرو، خو په سی پلس پلس کې ډېر یو باریکه فرق ده چې هغه پر روانه ویډیو کې په ډیټیلز باندې په هغې باندې خبره وکړم. نو اوس زه راځم ډایرکټ یو پرایویټ پورشن مې واخیستم او په دې ویډیو کې په ډیټا ابستراکشن باندې خبره کوم. زه به دلته یو INT x یو ویریبل یا هر څه چې مې واخیسته. صحیح ده؟ یو ډیټا ممبرز. هغې نه بعد به زه دلته یو پبلیک پورشن واخلم. تاسو وګورئ ملګرو پبلیک پورشن، او زه بلته یو فنکشن جوړ کړم د وایډ لوپ په نوم چې کوم مثال ما هلته کار کړی ده دلته به هم کار کوم. صحیح ده؟ په پروګرام کې چې ما دلته کوم کار کړی ده تاسو وګورئ وایډ لوپ. صحیح ده؟ زه به دلته هم کار کوم. تاسو وګورئ ملګرو زه لوپ ما یو فنکشن جوړ کړم، دې ته به ټیم چې INT x او زه به ټیم چې this x is equal to x. صحیح ده؟ په دې باندې تاسو ښه پوهېږئ. اوس دلته راځم زه ورته یم فور لوپ ماته وکاروه. صحیح ده؟ فور لوپ او فور لوپ کې INT z واخله او z is equal to x کا او زه ورته یم z کې چېرته کوچنی سو له 0 څخه او z ماته ماینس ماینس کا. صحیح ده؟ ماینس ماینس. هغې نه بعد به سمپل ماته z څنګه کې سی آوټ کې. هغې نه بعد انډل. اوس په دې کې بیا تاسې مشکل ونه لرئ چې ما دا لوپ ما کومه سي استعمال کړه. صحیح ده که نه؟ دا خو د بیسک درسونه دي. صحیح ده که نه ملګرو؟ نو ما چې وکړو ما یو فنکشن جوړ کړو د وایل لوپ په نوم. صحیح ده؟ او په دې په داخل کې ما یو فور لوپ استعمال کړو. اوس یوزر ته دا مهمه نه چې د وایل استعمال کړی د ډو وایل، نه، یوزر ته دا مهمه چې دا کار صحیح او پراپر موږ ته کوي او که نه. اوس به راسو د دې کار به وګورو. زه به راسم ټیسټ OBJ ابجیکټ به جوړ کړم. زه به وایم چې OBJ ډاټ چې کله په ډاټ باندې کلیک کوم ماته وایي وایل لوپ فنکشن غواړي. زه ورته یم هو. ماته وایي راکړه INT x ماته راکړه یو ارګیومنټ. زه ورته یم 10 یا هم 10. تاسو وګورئ ملګرو چې آیا موږ ته اوس پراپر کار کوي او که نه. دا وګورئ ملګرو پراپر کار یې ماته وکړه.
صحیح ده کنه ملګرو. نو دا څنګه ملګرو دا موږ سره اوس د دې فنکشن دا ماته مهمه نه ده چې فنکشن په داخل کې څه شي دي، نه ماته مهم د دې کار ده. که همداسې زه راسم دلته ورته وایم چې دا ماته کامنټ کا او دلته ورته وایم چې obj ډاټ لوپ او زه د لوپ فنکشن غواړم او زه دا پیره لاس ور پاس کوم. تاسو ګورئ ماته اوس مهمه د څه شي ده، مهمه ماته د فنکشن کار ده چې آیا دا ماته پراپر کار کوي که لاس نه تر یو پورې راغی، ځکه موږ ورته ویلي زایت ماینس ماینس کا. اوس ماته مهمه نه ده چې د دې په داخل کې څه شی دی، ما دلته ویلي دي ملګرو. تاسو ګورئ it hides the background details and emphasizes the essential data points for reducing the complexity and increase efficiency. صحیح ده. د دې همدغه تعارف ما پراکټیکل تاسو ته وښوده چې دا فوکس کوي په دې باندې چې د دې کار او کردار څنګه ده. نور فوکس په دې نه کوي چې په دې کې د وایل لوپ استعمال کړي، ډو وایل لوپ استعمال کړي او څنګه استعمال کړي. صحیح ده کنه. نو دغه ته وایي ټوټلی ابستراکشن. که زه راسم تاسو ته یو بل اگزامپل درکړم چې په بل اگزامپل باندې به شاید بیخي ښه پوه شئ. زه مثلا زه ویټ اخلم او هایټ اخلم. صحیح ده کنه. زه ویټ او هایټ اخلم، ما یو دوه ویریبل واخیستم، هغې نه به دلته راځم دلته void function اخلم. د void function په نوم مثلا calc زه ورته یم calc area، دا به ماته ایریا پیدا کوي. د څه شي ایریا؟ هغه د هر څه شي یو ټراینګل هر څه شي. زه ورته یم int w او int h او هغې نه بعد به زه ورته ویم چې this w is equal to که w سره او this height is equal to که height سره. صحیح دی که نه ملګرو؟ په دې باندې به شاید اوس تاسو باید کنفیوز نه سئ په دې شیانو باندې چې دا څه شی ده. اوس به زه ورته ویم چې ماته ته سمپل سی آوټ کا او سی آوټ کې ماته ووایي چې ایریا آف triangle is area of triangle is مثلا w ضرب چی شي مګرو h، نو دا به ماته د ټراینګل ایریا پیدا کوي. اوس یوزر راځي، یوزر ته مهمه نه ده چې د څه خل کار کړی، اوس یوزر ته دا مهمه چې دا آیا ماته د ټراینګل ایریا پیدا کولی سي دغه فنکشن که نه. زه راځم یو ټیسټ او بی جی جوړوم، زه ته ټیسټ او بی جی او زه ته او بی جی ډاټ چې کله په ډاټ باندې کلیک کوم ته وایي کلک ایریا فنکشن غواړي، زه ورته یم ماته وایي دوه ارګیومنټس را، زه ورته یم وایټ مې 3 او هایټ مې هم 15. تاسو کې 3 ضرب 15 15. اوس یوزر ته مهمه نه ده چې د داخل کې کوم څه کار شوی ده، د دې بیک ګراوند کوم څه ده، نه یوزر ته مهمه ده چې دا کار ورته پراپر کوي او کنه. او تاسو وکړئ چې پراپر 3 ضرب 15 3 15 15. نو یوزر ته دا مهمه نه ده چې د په داخل کې دسه وکړه. تاسو اوس د یو ټراینګل ایریا پیدا کوي، هغه فرموله دا ده. صحیح ده. 0.5 به ضرب کې د څه سره د دې وایټ ضرب هایټ سره. اوس یوزر ته مهمه نه ده چې د کومه فرموله استعمال کړي. صحیح ده. دا استعمال کړي، بل استعمال کړي، بل استعمال نه. یوزر ته مهمه ده چې 3 ضرب 15 د ماته د ټراینګل ایریا پیدا کوي، پراپر صحیح راته پیدا کوي او کنه. خو دا تاسو وکړو 2.15 دا څنګه شو؟ دا د ټراینګل پراپر هغه سو اوټپوټ. که زه بیا ورته ویم چې یو بل او بی جی ډاټ کلک ایریا موږ سره یو بل ټراینګل ده، د هغه 4 ده او کامه 6 ده. تاسو ګورئ ملګرو، نو دا به ماته پراپر پیدا کوي چې دغه اته څنګه شو د ایریا سو. ګورئ ټراینګل ایریا از 12. اوس یوزر ته مهمه نه ده چې دلته په فنکشن کې کوم څه کار کړي او کوم څه نه ده کړی. صحیح ده. نو دغه ټوټلی ملګرو په ډیټا ابستراکشن سمپل کنسپټ چې یوزر راځي، پروګرامر راځي، ځان ته یو خپل یو داسې کنسپټ رامنځته کوي. نو دا ملګرو ټوټلی په دې ویډیو کې موږ په څه شي باندې مکمله خبره وکړه. په دې ویډیو کې ما په ډیټا ابستراکشن باندې مکمله خبره وکړه. که بیا هر رنګه مشکلې ملګرو ماته په کمنټ سیکشن کې ویلی شئ. سمه ده ملګرو. نو دا د دې ویډیو کار ملګرو. که ویډیو مو خوښه شوې وي ویډیو ته ضرور لایک کړئ او کوم سټوډنټان چې یوټیوب چینل هم لا تر اوسه پورې نه وي سبسکرایب کړی نو یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ او دا پلی لیست او دا ویډیو مکمل له ټولو محصلینو او ټولو شاګردانو سره شیر کړئ ترڅو موږ هم تشویق شو او نورو ویډیوګانو ته هم موږ جوړ کو، تاسو ته لیکچرز برابر کو ترڅو تاسو پوره ګټه لدی نه واخلئ. نو دا د دې ویډیو کار ملګرو تر بل ویډیو مو په پاکه لاس پارم. په بل ویډیو کې په ډیټا ابستراکشن او ډیټا انکپسولیشن باندې مین فرق باندې غږیږو چې څه شی دی هغه فرق نه. نو دا د دې ویډیو کار ملګرو تر بل